السلام علیکم مینوالو جبران بونیریم او تاسو په خدمت کې حاضر یم پروگرام یادونه هنګونه وروړو مونږ هم تاسو لپاره دی وخت په دې ټایم باندې کوم کې چې مونږ د خپل او د پښتنې د سیمې د هنرمندانو سندرغاړو فنکارانو د ژوند او فن په حواله یو هنداره تاسو ته وروړو نننی پروگرام کې هم مونږ د یو داسې فنکار تابع کړی دا چې هغه په خپل وخت کې د پښتو فلم انډستری لپاره د پښتو فلم لپاره ډیر زیات خپل کار ادا کړی دی خپل کردار ادا کړی دی او پښتو فلم چې دی هغه بامی عروج ته رسولی دی زه خبر کوم چې د فلم سټار آصف خان او آصف خان کوم چې ورته خلکو به آصف خان وایي دغه آصف خان یو داسې فنکار دی چې ډیر خوش شکله دنګ دراز او ډیر ښایسته هیرو د خپل وخت پاتې شوی دی دا آصف خان د فلم ژوند او دغه د دغه ټول رنگونو په حواله باندې باندې پروگرام تاسو ته درستایو کچری مونږ د فلم سټار آصف خان ژوند ته وګورو هغه په خپل ژوند کې تر دې دمه په 3.5 فلمونو کې کار کړی دی او یوازې دا نه چې په پښتو ژبه کې کړی دی بلکې اردو پنجابي دغسې ډبل ورژن فلمونه هم وو چې هغه په اردو پښتو یا په نورو ژبو کې به آصف خان په خپل کیریئر کې په اووه اتیا فلمونو کې په اردو ژبه کې کار کړی دی دغسې دوه شپېته فلمونه هغه د پنجابۍ ژبه کې کار کړی دی او دوه سوه یو نوي یعنې نهه کم درې سوه فلمونو هغه د پښتو ژبې ته ورکړی دی بدر لالا او آصف خان دا دواړه د پښتو فلم انډسټری هغه لیجنډ دي هغه کردارونه دي چا چې پښتو فلم انډسټری ته ډیر لوی دوام ورکړی دی او ډیر اعلی مقام یې ورکړی دی ټیک دی چې په بعضې وختونو کې بیا دغه فلمونو حالت د هغې کہانۍ د هغې فلم میکنګ هغه لږ داسې بهتری طرف ته لانړه خو څنګه چې په ټوله دنیا کې پښتانه فلم سټاران د دغه فن لپاره او د خپل کردار د لارې ژوندي وي نو دغسې بدر لالا او آصف خان چې دی هغه هم د خلکو په زړونو کې به ژوندي وي فلم سٹار آصف خان په حواله باندې ویل کیږي چې دا په کال 1920 کې هغه پیدا شوې دي د نوخار نه لس کیلومتر لري بدرګا یا بدرشو کلی ورته وایي په هغه کې خپل بنیادی سبق چې دی هغه هم په خپل کلی کې وي او بیا دغسې دغلته په نوخار کې چې کوم کالج دی هغې نه یې لږ ډېر سبق ویلی دی او بیا ګریجویشن یې د نور تعلیم لپاره پینډی ته تللی وو او الته کې چې دی دغه خپل سبق چې دی هغه پوره کړی دی آصف خان وایي چې په کال 1940 کې آرمی جاین کوله او د هغې دپاره اپلای وکړل او بیا ورپسې د هغې نه ختم راغی د اپوائنټمنټ خو بهرحال هغې ته لا نړ وایي چې بیا د هغې نه پس په 1960 کې دغسې دی پولیس ته هم تللی وو او پولیس جاین کړ ټریننګ یې هم وکړ خو د هغې نه پس چې دی چونکې شوق یې د فلم انډسټری سره او د فلمي دنیا سره نو د دغې وجې نه چې دی هغه ټول خپل توجه چې دی هغه په دغه کیریئر باندې جوړه کړله او د دغې شوق لپاره به هغه په مختلفو وختونو کې د مختلف سټوډیو ته ته او هلته کې به د دغې فلم سټارانو سره ژوند تېرو د یو ښه شکل صورت مالک او دنګ دراز الله تعالی والا دغه فلمی جوسه هم ورکړې وه د یو هیرو په جوسه کې چې کله هغه په لومبي ځل باندې د پښتو فلم په پرده باندې راغی نو خلکو ورته د قبولیت درجه ورکړه ښه چې څنګه چې ما وویل چې فلم سټار آصف خان چې هغه د وخت نه د فلمي دنیا سره شوق و او اکثر به د فلم انډسټری سټوډیوز ته تلله او په ابتدا کې هغه د فلم کرو په شکل کې به انډسټری جوین کړله او په دغه دوران کې د آصف خان ملاقات کیږي د اردو فلم سټار محمد علي سره او د هغې یو انټرویو مې کتلی هغه وایي چې په یو فلم و د اردو یو فلم و او هغه فلم چې دی فرنګي فلم جوړېده او دا چې کوم زمونږ تنګي علاقه ده په دې تنګي علاقه کې د دغه فلم شوټینګ او آصف خان وایي چې زه دغلته موجود وم او دغه وخت کې چې دې کسانو لږ شان دغه مقامي خلک راجمع شي وو ګڼه ګڼه جوړه شوې وه او دغه فلم شوټینګ ته ډېر زیات خلک راجمع شي نو دغه فلم چې کله جوړېده نو لږ ټایم پکې بدنظمي پیدا شوه نو آصف خان وایي چې هغه ټایم کې زه موجود وم او ما وایي بالکل زه راغلم ما د خلکو سره خبره اتره وکړله او بیا مې دوی ته وویل چې بالکل تاسو خپل شوټینګ کوئ دا خلک سم نشي ویلی او کسینو زه ولاړم
داغي دغه چونکی په دغه فلم کې چې دی نور هم ډیر زیات کردارونو محمد علی پکې نور هم داسې د اردو ژبې فنکارانو پکې بهرحال د دغه تل راغلی او دغه لالا سدیر چې دغه سره د تل راغلی نو دغه ترتیب جوړ شو دغه رنګ چې دی رو د آصف خان فلمی دنیا ته راتګ شو او هغه په یو ښه شکل کې بیا چې کله فلم جوړېده درې خیبر نو په هغه کې د هغه کردار هغه ته آفر کړی شو او هغه بیا رحیم ګل صاحب چې وو هغه لومبنی فلم جوړو خو چې د دې نه مخکې یو فلم شروع شوی او هغه و موسی خان او ګل مکۍ دغه موسی خان او ګل مکۍ کې د محمد علی کوم چې د اردو فلم سټار و د هغه په سفارش باندې په دای کې هغه ملګری شوی و خو چې کله رحیم ګل صاحب دغه لومبنی فلم جوړو درې خیبر نو دغه ممتاز علی خان صاحب رفیق شینواری یونس قیاسی دغه رنګ دا چې څنګه د مشر نومونه واغستل دغه ټول دغه وخت د پښتو فلم انډسټری دپاره په کوشش کې و چېرې د پښتو فلم جوړ شي په داسې کې آصف خان چې دی د هغه انتخاب کېږي او دغه فلم بیا چې څنګه هغه فلم اوچلید او هیډ شو نو یوازې دا نه چې آصف خان بدر منیر بلکې په دې کې چې څومره سندرغاړي وو که خیال لالا وو که هغه زموږ سره ګلنار بیګم وه که معشوق سلطان وه د ټولو نومونه پکې ډېر زیات اعلی مقام ته لاړه خو چې څنګه چې موږ ویل چې فلم سټار آصف خان چې و هغه ډېر خوش شکل و او د فلم لپاره د هغې شکل چې و ډېر زیات موضوع یو تعلیم یافته آرټسټ و او د هغه شخصیت چې و د هغې انفرادیت ده چې کله به هغه په فلم کې راغی څنګه چې ډاکټر صاحب وویل چې د هغه انټري به ډېره زورداره وه د بدر لالا او دغسې د آصف خان نو فلم کې چې به کله د هغې انټري شو نو د هغه فلم روح به بدل شو د هغې ورکوټې ورکوټې کردار ورکوټې ډایلاګ چې و هغه به خلکو ته په یادو باندې یاد و او خلکو بیا همغسې یو بل ته ویل چونکې د پښتو فلم انډسټری دغه یو ډېر زرین او ډېر ښایسته دور و او په دغه دور کې چې دی هغه صفا اداکاري کړې ده او چرته هم د پښتون روایات او د دود دستور نه مخ نه دی اړولې آصف خان په خپله باندې وایي چې هغه د محمد علی کوم چې د اردو فلمونو د خپل وخت لیجنډ او اوس هم د هغه فلمونه چې کتلی شي نو دغه خدای بخښلی محمد علی چې دی هغه وایي چې زما په ژوند کې دغه ترتیب اله هغې نه راغی چې کله په 1962-63 کې دغه د پښتو یو فلم جوړېده او د هغې څه سین پکچرایز کېدل پیرنګي فلم او په دې تنګي منډه کې دغلته د دې فلم میکنګ کېده نو په دغه دوران کې ورسره دوی ملاقات شو او د هغې سره سره چې دی بیا ورو یو فلم جوړېده چراغ جلتا رهیگا او بیا هغې کې محمد علی چې دی هغه آصف خان راوغوښته او هلته کې باقاعده په دغه چراغ جلتا رهیگا فلم کې هغه د ځان سره واغسته آصف خان دا هم وایي چې بیا یو وخت راغی چې هغه پټرول پمپ واغسته د مانکي صاحب د پیرانو نه او په کرایه باندې به دغه اغستی و دغه پټرول پمپ او دغه منډې تړې به یې واخلي روزګار یې کو چې په دغه دوران کې یو فلم جوړېده موسی خان او ګل مکۍ او په هغې کې چې دی محمد علی صاحب او بیا د دپاره سفارش وکړو او دی په هغې کې وشو خو په دغه دوران کې یو بل فلم جوړېده درې خیبر او دغه درې خیبر چې کله جوړېده نو په دای کې بیا دغه ممتاز علی خان صاحب رفیق شینواری یونس قیاسی چا چې دغه مونږ یو د خیبر زلمی پښتو زمونږ شان دی او په دغه دوران کې یو بل فلم بیا جوړېدل شروع شو یوسف خان او شیربانو او دغه فلم چې څنګه جوړېدل جوړ شو او بیا به منظر عام باندې راغی نو د هغې سره سره د دغه ټولو هنرمندانو فنکارانو نوم چې دی هغه ډېر زیات مخ په وړاندې لاړ بهرحال آصف خان چې و هغه په لاهور کې و بدر لالا چې و هغې وخت کې په کراچۍ کې و او په دغه وخت کې یو بل فلم جوړېده اوربل او په دغه اوربل کې چې دی یاسمین خان او ارم خان او چې دی شیربانو دغه کردارونه پکې و بدر لالا او آصف خان چې دی دا په لومبي ځل باندې په اوربل فلم کې د یو بل سره میلاو شو اوکے جی یہ مطلب ٹریک ڈرائیور ہو دا ڈیر مشہور فلم ہو دا چھ دے دا پسوات کی دا سندر چھو دا پکچرائز چھو ہوا او پا دے کی وہ سر سنتیس یو کردار ہو ڈیر جات مشہور چھو اگر وہ پا کی دا خبر کو جو سنتیس کلینڈر ہے ما آصف خان په څلور نیم سوه فلمونو کې کار کړو په هغې کې اووه اتیا فلمونه د اردو دي دوه شپېته پکې د پنجابۍ دي او لس فلمونه پکې د ډبل ورژن دي یعنی په یو فلم به خو په ډېرو ژبو کې و دوه سوه او یو نوي یعنی نهه کم درې سوه فلمونه چې دي دا هغه په پښتو کې کړي دي او په دې ټولو دا د پښتو فلم انډسټری واحد اداکار و د پاکستان فلم انډسټری چې د به یک وخت په درې واړو ژبو کې کار به کوم ډېر دته به د ده په حواله باندې یو بل ټایټل ډېر زیات مشهور و چې را ناکام فلمو کا کامیاب هیرو نو د اکثر به داسې و چې څه فلمونه به داسې و چې هغه خو به ناکامه شو خلکو به خوښ نه کړل خو د ده کردار به پکې ډېر زیات جاندار و خلکو به پکې ډېر زیات خوښاو نو دغسې آصف خان چې دی
رو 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 چکلا د اردو فلم جوړې ده په 1972-73 کې سوهاګ یو فلم جوړې ده او په دغه وخت کې چې دی پای کې ضیا محدین ندیم شمیمارا دغه غړ غړ کردارونه په فلم کې موجود او په هغه کې بیا اسف خان ته د یو کردار آفر شو او هغه هم محمد علی چې دی هغه ورته ریکوست وکړ چې راته راشه او دی لاړ او دغه سه دغه فلم کې کار وکړ نو هغه فلم ډېر زیات مشهور شو د هغې نه پس بیا اسف خان په شا باندې نه دي کتلی که د اردو فلم و که د پنجابی فلم و که د دغسې د پښتو فلم و خو چې کوم فلم کې مې هغه کار کړی دی نو هغه فلم چې دی هغه خلکو خوښ کړی دی ته بل شوي سرودونه دي او دغه سندرې چې دا به ډېرې زیاتې خلکو په شوق باندې اورېدلې وي یوازې په فلم کې نه بلکې په هغه وخت کې د ټیپ ریکارډ دور و خلکو به دا کیسټې روړلې او دغه فلمونه دا سندرې چې دا به اورېدې د ریډیو د لارې به هم نشر کېدلې او بیا څنګه چې موږ د پروګرام په آغاز کې وویل چې دغه فلم سټار چې به کله په سینما په پرده باندې راښکاره شو د شکل و صورت د ده د ویښتو سټایل دغسې دا جینز شرټ اغوستل او اکثر به یې چشمې هم په سترو کړې وي نو د انټري چې وه هغه به ډېره زیاته زبردست بالکل جی دغه فنکار چې دی اوس هم ژوندی دی لیجنډ ژوندی لیونګ لیجنډ دی او دغه په فن دغه په کردار دغه په ډایلاګ ډیلیوري دغه په فلمی دنیا کې راتلل او بیا دې لوړ مقام ته رسیدل دا ټول دې په شا باندې ډېر لوی محنت دی دغه اویا پنځه اویا کاله محنت ډېر زیات دی د پنځویشتو کالو په عمر کې هغه سټرګلنګ شروع کړی او دغه فلم انډسټری ته د راتلو کوشش یې کو یوازې دا نه چې شوق یې ورسره تعلیم یافته هم او دا بدر منیر چې دی شپږ بچی دی د آصف خان بخنه غواړم او په هغه کې صرف یو زوی چې دی ارباز خان هغه په فلم انډسټری کې دی او نور چې دی هغوی یې هم دغه شانتې په نورو د ژوند د هلو ځلو کې مصروف دي مینهوالو د پروګرام وخت پای ته رسېدلې دي اجازت به دنه هم غواړو او زموږ دغه ټول اورېدونکي چا چې فون وکړو یا ونه کړ یا چا پیغام راغی یا رانغی زموږ هغه ټول خاموش اورېدونکي زموږ دپاره ډېر زیات د قدر دي